ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روژې د مبارکې میاشتې فضائل. قدرمنو اوریدونکو، په دې کې شک نشته چې د روژې مبارکې میاشتې ډیر زیات فضائل دي، خو دې باندې باید پوه شو چې د دې فضائلو او د دې اجرونو او د ثواب مستحق څوک ګرځي. هغه انسان د دې فضائلو او د دې اجرونو او د دې ثواب مستحق ګرځي چې هغه روژه هم نیسي او د روژې ټول حقوق او د روژې د ټولو آدابو خیال هم ساتي. د هر عبادت کوونکي او د هر عابد عبادت قبلیدل ضروری نه دی. صرف هغه عبادت قبلیږي په کوم کې چې د هغه د آدابو او حقوقو خیال وساتلی شي او د هغه په زړه کې اخلاص او صداقت پروت وي. تاسو ګورئ، مونځ د ټولو عباداتو نه افضل او غوره دی، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي ځینې داسې مونځ کوونکي دي چې د هغوی منځونه به په یوه ګنده او پلیته ټوټه کې رانغښتل کیږي او هغه به د دوی په مخ باندې ویشتل کیږي. دا هغه خلک دي چې دوی خو مونځ کوي خو د دې د آدابو لحاظ نه ساتي. یا یې اودس صحیح نه وي، یا یې قیام صحیح نه وي، یا یې رکوع او سجده صحیح نه وي. د شروع نه واخله تر آخره پورې ټول مونځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو خلاف وي، نو داسې مونځ به څنګه قبول شي؟ همدارنګه د الله رب العزت د کلام تلاوت ډیر لوی عبادت دی، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي ډیر داسې کسان دي چې هغوی قرآن لولي خو قرآن په هغو باندې لعنت وایي، والقرآن یلعنه، ځکه چې قرآن خو یې ولوستلو خو د دې د حقوقو رعایت یې ونه ساته، د آدابو خیال یې ونه ساته. همدارنګه هم قدرمنو اوریدونکو، روژه ډیر لوی عبادت دی. د روژې ډیر فضائل او د روژې ډیر اجرونه او ثوابونه د رسول الله په احادیثو کې بیان شوي دي، خو د دې برکتونو او ثوابونو او اجرونو مستحق هر څوک نشي ګرځېدلی، بلکې هغه څوک ګرځي چې هغه روژه هم نیسي او د دې ترڅنګ د روژې د آدابو او د روژې د حقوقو خیال هم ساتي او ډیر په دقت او په اخلاص سره الله رب العزت ته متوجه تر څو چې الله زما نه ناراضه نشي. رابه شو د روژې آداب او حقوق به وپیژنو چې د روژې څه آداب دي او د روژې څه حقوق دي. زموږ علماو، زموږ اساتذهو د روژې مبارکې میاشتې ډیر آداب او ډیر حقوق بیان کړي دي. د ژبې ساتل چې روژهدار باید غیبت ونه کړي او روژهدار په ژبه باندې چاته سپکې سپورې ونه وایي، روژهدار په ژبې باندې دروغ ونه وایي. د غوږونو ساتل چې په غوږونو باندې ناروا خبره وانه وري، په غوږونو باندې حرام وانه وري. د سترګو حفاظت، د سترګو ساتنه چې په سترګو باندې ناروا ونه ګوري. خو متاسفانه موږ وینو چې زموږ ځینې ورونه او خویندې دي روژه هم نیسي خو ژبه د حرامو نه ساتي، په ژبه باندې غیبت کوي، په ژبه باندې تهمت کوي، په ژبه باندې دروغ وایي. نو دا د روژې د اجر او د ثواب مستحق نه جوړیږي. همدارنګه زموږ ځینې ورونه او خویندې دي چې روژه نیسي خو خپل غوږونه د حرامو نه ساتي. د سهار نه واخله تر ماښامه پورې موسیقي او بدې او ناروا خبرې اوري. همدارنګه زموږ ځینې ورونه او خویندې دي چې روژه نیسي خو د خپل د سترګو حفاظت نه کوي. د خپل ټیم پاسي او د روژې وخت تېرول په څه باندې کوي؟ په ناروا او د نامشروع فلمونو په کتلو باندې چې هغه واقعا انساني او اسلامي کلتور او اساساتو نه خلاف دي. نو داسې روژهدار کله هم د روژې د اجر او د ثواب او د دې برکت مستحق نشي جوړېدلی. د روژې آداب او د روژې حقوق زموږ اسلافو او زموږ علماو ډیر زیات بیان کړي دي، خو د هغو خلاصه په دوه ټکو کې کیدی شي. یو دا چې انسان باید د هغو کارونو نه ځان وساتي چې په هغه باندې الله ناراضه کیږي، او همدارنګه انسان د ګناهونو نه ځان بچ کړي او هغو کارونو ته مخه کړي چې په هغه باندې الله راضي کیږي او د الله رب العزت د رضا سبب ګرځي. ځکه ګناه کول
د روژې په مبارکه میاشت کې دا ډیر مهلک دي، انسان هلاک کوي. هغه ګناه چې انسان د روژې مبارکې میاشتې نه په بلې میاشتو کې کوي هغه هم ګناه ده، خو کومه ګناه چې د روژې په مبارکه میاشت کې کیږي دا ډیره خطرناکه ده، ځکه د الله رب العزت قانون او ضابطه ده چې د وخت او ځای بدلیدلو سره نیکي او ثواب هم زیاتیږي او ګناه هم زیاتیږي. دا د الله قانون دی چې د وخت او ځای بدلیدلو سره نیکي او ثواب هم زیاتیږي، ګناه هم زیاتیږي. تاسو وګورئ، یو سړی مثلا د ماسپښین مونځ په خپل کور کې کوي، دویم سړی د ماسپښین مونځ په جامع جومات کې جمع سره ادا کوي، دریم سړی ماسپښین مونځ جمع سره په مسجد نبوي کې کوي، څلورم سړی د ماسپښین مونځ په بیت الله کې جمع سره ادا کوي. نو وګورئ څلور واړه مونځ کوونکي مسلمانان دي، مونځ هم یو شان دی، رکعتونه هم یو برابر دي، رکوع او سجدې هم یو شان دي، قعده او قیام هم یو شان دی، مشقت او محنت هم یو شان دی، وقت د ټولو هم یو شان ولګېده. خو هغه انسان چې په خپل کور کې د ماسپښین مونځ کړی هغه ته د یو مونځ ثواب ورکول کیږي، او هغه چا چې په جامع جومات کې د ماسپښین مونځ په جمع سره ادا کړی الله هغه ته د 28 منځونو ثواب ورکوي، او هغه چا چې د ماسپښین مونځ په مسجد نبوي کې ادا کړی الله هغه ته د 50,000 منځونو ثواب ورکوي، او هغه انسان چې د ماسپښین مونځ په بیت الله کې کړی دی الله رب العزت هغه ته د 100,000 منځونو ثواب ورکوي. کار د څلورو واړو یو شان، محنت هم یو شان، عبادت هم یو شان، خو ثواب د څلور واړو مختلف. ولې؟ ځکه چې د ځای په بدلیدلو سره د الله تعالی په نزد باندې ثواب بدلیږي او ثواب زیاتیږي. همدارنګه د ځای په بدلیدلو سره ګناه او عذاب هم زیاتیږي. یو ځای کې به یوه ګناه لږ عذاب لري او په بل ځای کې به ګناه ډیر عذاب لري. مثلا یو سړی غلا کوي، شراب څکي، غیبت کوي، دروغ وایي، خو دا ټول په کور او په بازار کې کوي. دویم سړی هم غلا کوي، شراب څکي، غیبت کوي، دروغ وایي، خو دا ټول کارونه په جومات کې نعوذ بالله کوي. دواړه ګناهګار دي. هغه قسم ګناهګار دی چې دا کارونه په کور او په بازار کې کړي دي. دا دویم کس هم ګناهګار دی چې دا کارونه العیاذ بالله په جومات کې کړي دي. خو هغه انسان چې دا کارونه په جومات کې کړي هغه ډبل مجرم دی، د هغه عذاب ډیر زیات دی. نو د ځای په بدلیدلو سره په ثواب او په ګناه کې زیادت راځي. همدارنګه د وخت په بدلیدلو سره د زمانې په بدلیدلو سره هم د نیکیانو ثواب او د ګناهونو عذاب زیاتیږي. یو سړی د کال په 12 میاشتو کې فرائض او نوافل ادا کوي. دویم سړی چې د رمضان په مبارکه میاشت کې فرائض او نوافل ادا کوي. نو محنت او تکلیف د دواړو یو شان دی، د دواړو وخت هم یو شان مصرف شو. خو د کال 12 میاشتې عبادت کوونکو ته به په یو فرض باندې یو ثواب او په نفل باندې د نفلو ثواب ورکول کیږي. خو هغه انسان چې د رمضان په مبارکه میاشت کې عبادت کوي الله رب العزت به هغه ته د یو فرض په بدله کې د 80 فرضونو ثواب ورکوي، او د یو نفل په بدله کې به الله رب العزت هغه ته د فرض ثواب ورکوي. همدارنګه یو سړی د کال په باقي شپو کې پاڅي او عبادت کوي، خو دویم کس په لیلة القدر کې پاڅي او عبادت کوي. نو په پاڅېدلو کې دواړه برابر دي. محنت او مشقت هم د دواړو یو شان دی، عبادت هم د دواړو یو شان دی. خو یو کس ته به د یوې شپې ثواب الله ورکوي، دویم کس ته به الله رب العزت د 0 میاشتو ثواب ورکوي. وجه دا ده چې د زمانې او د وخت په بدلیدلو سره د نیکي ثواب بدلیږي. نور به هم واورو خو د یوې دمې نه وروسته. زمونږ د وجود او د عمرونو سره سایه ته، زمونږ راتلونکي ژوند ته یوه ستره خزانه ته، ډکه له مزو یې له اصلو هم خوږه
دا کلام زویلا عسلهم خگایتا دا کلام زویلا عسلهم خگایتا تد ارتباط لو وسیله تر سبحانا تد رحمت نصر چنای رمضانا تد خوشالی میاشت یہ ڈاکل غفرانا تد رحمت نصر چنای رمضانا تد رحمت نصر چنای رمضانا. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. نو دا خبره مې کوله چې د زمانې په بدلیدلو سره او د وخت په بدلیدلو سره د نیکي ثواب بدلیږي، همدارنګه د ګناه عذاب ډیریږي. یو سړی د رمضان نه علاوه په نورو میاشتو کې روژه نیسي. دویم کس چې دی د رمضان په مبارکه میاشت کې روژه نیسي، دا هم وږی تږی دی، هغه هم وږی تږی دی. خو هغه مسلمان چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیولې ده، د هغه ډیر ثواب دی هغه سړي نه چې هغه د روژې په مبارکه میاشت کې نه بلکې په نورو میاشت کې روژه نیولې ده. نو همدارنګه قدرمنو اوریدونکو د وخت په بدلیدلو سره د ګناه عذاب هم زیاتیږي. یو سړی د کال په باقي ورځو او میاشتو کې ګناه کوي، العیاذ بالله شراب څکي، غلا کوي، زنا کوي، دروغ وایي، غیبت کوي، یا ټوله ورځ تلویزیون او فلم ته ناست وي، موسیقي اوري. دویم سړی العیاذ بالله دا ټول کارونه د رمضان په مبارکه میاشت کې کوي. د رمضان په مبارکه میاشت کې غلا کوي، شراب څکي، غیبت کوي او ټوله ورځ ناروا څیزونه په خپله سترګو ګوري او په غوږونو یې اوري. نو کار خو دواړو یو شان وکړه، خو هغه کس چې د رمضان په مبارکه میاشت کې دا کار کړی هغه به ډبل مجرم وي، هغه ته به الله زیات عذاب بنسبت په دې ګناه باندې ورکوي د هغه انسان نه چې دا کارونه د رمضان په مبارکه میاشت کې نه بلکې په نورو میاشت کې کړي دي. نو قدرمنو اوریدونکو ګناه کول د روژې په مبارکه میاشت کې دا ډیر خطرناک او ډیر مهلک دی، انسان هلاک کوي، انسان د الله رب العزت د رحمت نه لرې کوي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کال شروع نه واخله د کال آخره پورې د رمضان میاشت دپاره جنت ښایسته کول کیږي. همدارنګه هغه حورې چې هلته په جنت کې دي هغوی هم د خپل سینګار او د خپل ښایست کوي. خو کله چې د رمضان مبارکه میاشت راشي نو جنت وایي ای الله په ما کې په دې میاشت کې خپل بندگان را داخل کړه. یعنی د روژې په مبارکه میاشت کې د دوی د دخول او د دوی د داخلېدلو فیصله وکړه. همدارنګه هغه ښایسته حورې چې هلته د کال د اول نه تر آخره پورې په خپل سینګار او ښایست باندې مصروفه او مشغولې وي، هغوی وایي چې یا الله په دې میاشت کې په خپلو بندګانو کې زموږ لپاره خاوندان مقرر کړه. نو کوم سړی چې په دې مبارکه میاشت کې په مسلمان باندې تهمت ونه لګوي، د چا غیبت ونه کړي او په دې میاشت کې نشهیي توکي استعمال نه کړي که هغه هر شی وي، نو الله رب العزت به د هغه ګناهونه ختموي، الله به د هغه د ګناهونو نه صفا کوي، الله به جنت ته داخلوي او الله رب العزت به دا د هغه ښایسته د حورو خاوند ګرځوي. او کوم کس چې د روژې په دې مبارکه میاشت کې په مسلمان باندې تهمت ولګوي یا غیبت وکړي او د دې ترڅنګ د روژې په مبارکه میاشت کې د نشهیي توکو نه استفاده وکړي، نو الله رب العزت به د هغه د ټول کال نیک اعمال برباد کړي، نه به جنت ته داخل شي او نه به هغه حورې په سترګو باندې وویني. نو تاسو ګورئ قدرمنو اوریدونکو، کم سړی چې د کال په باقي ورځو کې نشهیي توکي استعمال کړي په یو مسلمان باندې تهمت ولګوي هغه هم ګنهګار دی. همدارنګه کم کس چې د رمضان په مبارکه میاشت کې دا کارونه وکړي هغه هم ګنهګار دی، خو په نورو میاشتو کې الله د هغه نیک اعمال نه ختموي، خو د رمضان په مبارکه میاشت کې الله د هغه نیک اعمال ختموي. نو معلومه شوه چې د وخت او ځای بدلیدلو سره
لکه څنګه چې د نیکیانو ثواب زیاتیږي دغه شان د ګناه عذاب هم زیاتیږي. نو قدرمنو اوریدونکو د رمضان مبارکه میاشت د برکت میاشت ده. که په دې کې نیکي نشئ کولی کم از کم خو ځان د ګناهونو نه بچ وساتئ. که د روژې په مبارکه میاشت کې د الله د کلام تلاوت نشئ کولی، د الله ذکر نشئ کولی، صدقات او خیرات نشئ کولی، نفلي منځونه نشئ کولی، نو دومره خو وکړه چې حرام مه ګوره، حرام په غوږونو مه اوره، حرام په ژبه به خو مه وایه. ځکه ګناه د روژې په مبارکه میاشت کې ډیره خطرناکه ده او ډیره مهلکه ده چې انسان د الله د رحمت او د مغفرت نه لرې کوي. او بل دا قدرمنو اوریدونکو چې د ګناهونو په وجه د ټولو عباداتو نورانیت ختمیږي، د عبادت برکت ختمیږي. نو روژه هم ډیر غوره عبادت دی. که په دې کې د ګناهونو ارتکاب کوئ نو د روژې نورانیت او د روژې برکت به هم ختمیږي. یو سړی هغه دی چې هغه مونځ هم کوي، روژه هم نیسي، خو ګناهونه نه پرېږدي، دروغ وایي، غیبت کوي، بدنظري کوي، ټوله ورځ ناروا ګوري او ناروا اوري. او دویم سړی داسې سړی دی چې هغه مونځ هم کوي، روژه نیسي او د دې سره سره د ټولو ګناهونو نه ځان هم ساتي. که یو ګناه ترې وشي نو په ګناه باندې پښیمانتیا کوي او د هغه نه وروسته متصل توبه کوي، نو کوم نورانیت او برکت او روحاني طاقت چې د دې دویم سړي په مونځ او په روژه کې دی، داسې نورانیت د هغه اولیني سړي په منځونو او په روژو کې نشته. ځکه هغه مونځ او روژه نیسي، مونځ کوي، روژه نیسي، خو ګناهونه نه پرېږدي، دروغ وایي، غیبت کوي، بدنظري کوي. دویم سړی مونځ کوي او روژه نیسي، خو د دې ترڅنګ ځان د ګناهونو نه هم ساتي. نو د دې په مانځه کې نورانیت هم دی، د دې په روژه کې نورانیت دی، د دې مانځه او د دې په روژه کې برکت او روحاني طاقت دی. او د هغه په مانځه کې نه نورانیت شته، نه برکت شته او نه روحاني طاقت شته. نو قدرمنو اوریدونکو د متقي انسان په عبادت کې چې کوم طاقت او نورانیت او برکات وي، هغه د فاسق او فاجر سړي په عبادت کې چیرته هم نه وي. د دواړو په منځونو او د دواړو په عبادت کې ډیر لوی فرق دی. زه به تاسو ته یو مثال درکړم. خمیره ګوزبان ډیر طاقتور او فایدمند دوایي ده. حکیمان په دې باندې ډیر ښه پوهیږي. خو یو ځوان او صحتمند ته چې کومه فایده په دې سره حاصلیږي، داسې فایده یو بوډا او بیمار ته چیرته حاصلیدلی شي؟ یو ځوان او صحتمند سړی دې هم خمیره ګوزبان وخوري او یو بوډا او بیمار دې هم وخوري، خو چې کومه فایده هغه ځوان ته ورکوي، هغه فایده دې بوډا او بیمار ته نشي ورکولی. نو فاسق او فاجر روحاني مریض وي او متقی او صحتمند روحاني طاقتور وي. روحاني طور باندې خو مونځ روژه بېشکه چې ډېر نوراني څیزونه دي، خو فاسق فاجر روحاني مریض دی. هغه به دا استعمالوي نو هغه ته به دومره فایده نه ورکوي څومره فایده چې یو متقي ته الله رب العزت په روژه او په مانځه باندې ورکوي. قدرمنو اوریدونکو د روژې مبارکه میاشت ډیره د برکت میاشت ده، د الله د رحمت میاشت ده، د الله رب العزت د مغفرت میاشت ده. راشي په دې میاشت کې د خپل تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ، د خپل د ګناهونو بخښنه د الله نه وغواړئ او تل لپاره په نورو وختونو کې د الله رب العزت نه د نیکو اعمالو توفیق وغواړئ. مخکې مې هم ویلې که نور څه نشه کولی، نیکي په دې مبارکه میاشت کې نشئ کولی، اقلا په دې میاشت کې خو ګناه پرېږدئ. ځکه ګناه په دې میاشت کې ډیره خطرناکه ده، ګناه په دې میاشت کې ډیره مهلکه ده، انسان هلاکوي، انسان د الله د رحمت او مغفرت نه لرې کوي. روژه ونیسه، خو د دې ترڅنګ عبادت وکړه، د الله طاعت وکړه، الله یاد کړه، د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړه. خو که دا ټول نشي کولی، ګناه خو پرېږده، عبادت مه کوه، ګناه خو پرېږده، حرام مه اوره په غوږونو باندې، په سترګو باندې حرام مه ګوره، په خوله باندې حرام مه وایه، د خپل لاس او پښې حرامو طرف ته مه هڅوه. خدای مه کړه
چې د دې حدیث لاندې رانشو لکه چې رسول الله فرمایي رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع. ډېر روژهداران داسې روژهداران دي چې د هغوی د روژې نه به دوی ته کم اجر و ثواب نه وي، صرف دا چې د هغوی ګېډې به اوږې وي، ځکه چې هغوی د روژې د آدابو او د روژې د حقوقو خیال نه وي ساتلی. نو الله رب العزت دې ماته تاسو ته زموږ ټولو خویندو او ورونو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي او الله دې په دې میاشت کې موږ ته د خپل د طاعت او د عبادت توفیق راکړي. الله دې موږ د ګناه نه وساتي تر څو چې الله زموږ نه ناراضه نشي او د روژې مبارکه میاشت زموږ نه خفه لاړه نشي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. ستا په صفتونو که تمام کړې دا دنیا عمر، یو به هم پوره نه کړې که هر څو یې شي بالا عمر. ته ورزیاتوي د خدای په امر د هر چا عمر، ته ورزیاتوي د خدای په امر د هر چا عمر، ته ورزیاتوي د خدای په امر د هر چا عمر. پای نشي موندلی ستا اوصاف دي بې پایانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه، ته د خوشحالیو میاشت ډکه له غفرانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه. ستا په تواصل د نعمتونو پراخې راځي، کلکو زندانو د ګناهونه ازادي راځي، هم در سره جوته رب رحمان مهرباني راځي، هم در سره جوته رحمان مهرباني راځي، هم در سره جوته رب رحمان مهرباني راځي. وړې د اندېښنو تیارې د زړونو له جهانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه، ته د خوشحالیو میاشت ډکه له غفرانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه. ته د ګناهونو ذخیرو لره زوالي، ته زمونږ په زړو کې د جنت د لارې خیالي، ته د نعمتونو په کتار کې بې مثالي، ته د نعمتونو په کتار کې بې مثالي، ته د نعمتونو په کتار کې بې مثالي. لوی لوی حکمتونه درکې نغښتې دي پرېمانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه، ته د خوشحالیو میاشت ډکه له غفرانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه، ته د رحمتونو سرچینه رمضانه. ډېر کړه کوششونه که هلې چې پاکې ونه کړې، ګوره چې بدل په زهرو خپل د ژوند خوږه نه کړې. دا دې قوي چانس دی چې بدل یې په یو څه نه کړې،
دا دی قوی چانس دی چی بدلی پا یو څه نکړي دا دی قوی چانس دی چی بدلی پا یو څه نکړي ځان سره عادت دی